سلامونه ملګرو، د ګیلمن وزیر یا ګیلمن پښتین یو مشهور ویډیو فیسبوک او په ټیک ټاک کې ډیره ګرځیده را ګرځیده، چې په هغه کې د پاکستاني پاسپورت نیولې او ځان پاکستانی ګڼي او په خپل پاکستانیت باندې ویاړي. نو ډیر زیات ملګری ویلي چې دا ګوره ګل خانان دي او دوی نه خپلېږي او اخر امزان ثابت کړلو چې دا د پاکستان خلک دي. په دې ویډیو کې به تاسو پوه شئ چې ولې ګیلمن پښتین یا ګیلمن وزیر داسې یو ویډیو جوړه کړې وه، علت یې سو، او د افغانانو نه کومه ګیله لري هغه ګیله به هم واوري. ورغلو د دوبۍ په کونسلیټ کې عبدالسامد افغان، شاید چې تاسو به پیژنئ، بالکل هغه موجود وو. زه هغه ته ورغلم، هغه ته ما دا مداکشه شوله چې که تاسو مهرباني وکړئ ما ته د افغانستان پاسپورټ راکړئ. صحیح ده، بالکل یې په دې نوم مه راکوئ چې ته د لوی افغانستان دعوېدار یې، په دې مه راکوه چې ولایت وزیرستان او ولسوالۍ اسدخیل د خوست په نوم یې راکا، د پکتیا پکتیکا چې کوم ځای وي په هغه ولسوالۍ راکا، خو ماته د افغانستان پاسپورټ راکړه. نو ماته ډېر پرې کړی جواب راکړل شو، باوجود د دې چې ما د افغانستان بیرغ پورته کوو، ما د افغانستان لپاره مبارزه کوله، د پاکستان په ضد مې کوله، د پاکستان د فوج په ضد مې کوله. زه چې له دغه ځایه راووتم زه ادارو پورته کړم په دوبۍ کې. صحیح ده، د دې شي ټول ملګري ګواه دي او دا اول وار دی چې زه دا خبره کوم او مجبور شوم چې زه دا خبرې وکم، او تاسو د دې معلومات د هر چا نه چې غواړئ غوښتلی شئ. زه چې کله پورته کړم، ما ته اول په عربي کې د یمن و فکر کوم مدیر شکنځاوی بدره دی وویلې چې مخ دیوال خواته واړوه او هاو ده. په هر صورت چې کله زه محکمې ته پیش کولم، اول ګرمه کوچه وه، بیا یخه وه، خو چې څونه سزاوې د دوی په زړه وې. په دوبۍ کې دا ستا سوچ هم نه اخلي چې هلته چاته سزاوې ورکول کېږي. نو هلته یې چې کښېنولم، ما ته دستي وایي په عربي را شروع خو چونکه عربي مالک زده وه. نو بیا یې په اردو کې وویل، چا چا بای جناب یې بتایه کې پی ټی ایم کیا چاته، یعنی دستي په دیشي راغی. ما ورته وویل پی ټی ایم خو د پاکستان نه خپل حق غواړي، حقوق غواړي د کام او د وطن دپاره. ما ته وایي چې بیا د افغانستان بیرغ ستا سره څه کوي؟ ته نن د دوبۍ کونسلیټ ته د څه شي لپاره تللی وې؟ تا څه غوښتل هلته؟ خوشحال صاحب، دا ټولې په ثبوت خبرې دي، دا نه چې زه د ګیډې نه درته لګیا. نو بهرل زه د دې شي نه منکر وم چې ما پاسپورټ نه غوښتو، ځکه چې ما ته هلته پاسپورټ میلاون شو کاره ته میلاوی، بیا خو د دوی هېڅ کار نه و را سره. نو په هر صورت زه ډېر زیات ټارچر شوم د دوی لخوا، خو ما دا خبره ونه منله چې ما د افغانستان پاسپورټ اخیستو. زه په دې نیت راغلی وم. دوه میاشتې محکمه شوم، 4000 نه 4500 درهمه کم از کم په ما مخالفه راغله، د هغې هم دا ملګري ګواه دي، د خوست عزت او عزت خانه جو اصیل محمد. چې کله بحرین ته لاړم، زما پلار زما تره وفات کېږي، زه د هغه جنازې ته نشم راتلی، زما په پاسپورټ وخت کم دی. لکه زه تا ته وایم چې یو احساسات وي، جذبات وي، یو ریالیټي ژوند ته کتل وي، چې د ژوند ګراؤنډ ریالیټي څه شی ده. زه چې کله بحرین ته راواپس شوم، ما هلته مدعا پیش کړه چې زه غواړم چې پاسپورټ نه وای کم. دوی ویل چې ته په کوم مخ د پاکستان نه دغه غواړې، پاسپورټ غواړې؟ مال زه د دې ملک ته د وطن شهري یم، وای نه. نو زما تقریبا تر 200 نه ډېرې ویډیوګانې د دوی سره سیو پرتې وې. داسې ګیرور سړی و، وو هم اپریدای په قوم باندې، دا نه چې زه دروغ درته وایم. دی ما ته وایي چې ته خو د افغانستان یې، دا بیرغونه دې ګوره، دا سهار ماښام په پاکستان پسې خبرې دې ګوره، او لاړې په دوبۍ کونسلیټ کې د افغانستان پاسپورټ غوښتو، سخت خوند یې نه در باندې وکړ؟ پښتون و وروره، ښه ټیټ پہ غورې راکړ، وایي هلته تاته د افغانستان پاسپورټ میلاو نه شو، وایي ځکه خو مونږ درته وایو. هغه خو د ریاست سړی و، وایي ځکه خو مونږ درته وایو چې د دې شي نه هیڅ نه جوړېږي، هغه خلک تاسو نه اکسپټ کوي. ها، او دا خو دا خبرې وکړې. په هر صورت ما ورته وویل چې زه پاسپورټ غواړم، زه غواړم چې د خپل تره جنازې ته لاړ شم. دای وایي چې پاسپورټ ته داسې نه یو اوسګار، پی ټی ایم څه غواړي؟ دستي په دې شي راغله. مال دم هماغه خبره وکړه چې دوبۍ کې سوي و، هماغه خبره یې وکړه. مال پی ټی ایم د پاکستان په حکومت کې پښتنو ته د نورو انسانانو غوندې برابرتیا غواړي، وای خانو دا د لر او بر او د لوی افغانستان د بیرغونه دا څه غواړي؟ وای هېڅ خبره نه ده، افغانیت دې د کړی وي، هر څه دې د کړی وي. آیا ته د پاکستان بیرغ منې؟ چې پاسپورټ یې غواړي د پاکستان بیرغ منې، د پاکستان ملک منې، د پاکستان عین منې؟ مال د دې به زه مشوره واخلم، زه راووتم، پاسپورټ مې وانخیستو، حالانکه ما ته په کلي کې جنازه پرته وه چې زه باید هغې ته راغلی وای. ما د ملګرو سره مشورې وکړې. نو ملګرو ما ته وویل چې تا ته خو مونږ ځکه وایو چې ډېر احساساتي کېږه، جذباتي کېږه، ما هر څه په وار وار کېږي، هر څه به ورو ورو سمېږي، بیا به وشي. ته ورته ووایه چې بالکل زه دا ملک منم، دا بیرغ منم، خو ما ته
پاسپورت راکئ ما ته یې نه راکوو پاسپورت یې داسې نه راکوو دا افریدی ما ته وایي چې ته خو پرېږده د ټول خاندان پاسپورټونه او کارډونه دې در بلاک کوو مال ته کله څرنګه یې راکوئ وایي ته ووایه چې دا زه نه د ملک خلاف یم نه د جنډې خلاف یم او نه د پاکستان د ریاست خلاف یم ځکه خلاف یم د ظلم خلاف یم راشه چې په یوه ورځ کې دننه پاسپورټ در دا هغې دا مسله وه نور زه د بیرغ په اوله ما شعرونه پراته دي چې پښتون اترانې جلندري رانه اوده کړې او د شین بیرغ د ستا په وطن څه کانې ونه کړې زمونږ د کلي لاره کې یو تور سړی ولاړ دی تپوس کوي له مانه چې ته څوک یې دلته څه زما وطن معلوم دی زما بیرغ معلوم دی زما هر څه معلوم دی زما هویت معلوم دی زما افغانیت معلوم دی مطلب دا څه په تاسو مجبور وای سي باید داس خبرې وکړي چې پاکستان منم پاکستاني ریاست منم پاکستاني بیرغ منم خوشاله اوروره زه اوس چې په فوجي قید کې شپږ میاشتې ومه زه دې حتی دوی نه راوستم چې ما په ویډیو کې ویلي دي ما والا اورېدلی نه شوه د ځان سره مې ډاونلوډ کړې وه بیا مې چې کله واورېدله ما دا ویلي چې د پی ټی ایم مشران چې کومې خبرې کوي د دې سره زه موافق نه یم فرض کا یو انسان دی زه یو ژوندی سړی یم زه خویندې میندې لرم چې تا ته خپله مور راوړل کېږي که تا تا ته لور راوړل کېږي ستا د عزت او د ناموس سره لوبې کېږي ته دوه دېرش شپې دوه دېرش ورځې مسلسل بې خوبه او بې آرامه شي نو دا ویډیو خو به خامخا کوې او زه اوس هم په دې شي نه یم پوه چې دا ما د بورډ نه ویلي دي د لیکلو نه مې ویلي دي په هوش کې مې ویلي دي بې هوشه مې ویلي دي نه نو انسان زورور هم دی او کمزوری هم دی نو چې زه د لوی افغانستان د غوښتلو جوګا نه یم نو د دې نه در مخه ځان ولې هغه ځای ته ودروم چې ما ته او کام ته په تاوان تمامي ډېره مننه کور ودان زه وایم افغانستان ته چې څومره هم نظامونه حکومتونه راغلي دي یو هم د ډیورن لین نه مني او د تر سینده پورې د افغانستان خاوره ګڼي او دعوه لري او غواړي چې دا خپل قومونه بیل شي قومونه سره یو ځای کړي خو یو حکومت هم داسې یوه طرحه جوړه نه کړله چې تا ته د کرښې نه اخوا ته کوم پښتانه راپاسي او مبارزه کوي ته باندې مبارزه کې خو به هغوی داسې خبرې کوي چې هغه به د پاکستان نه خوښیږي نو چې تا دپاره یو څوک د کرښې اخوا ته خپل ځان په خاطر کې اچوي مبارزه پیلوي ستا بیرغ جګوي د لر او بر یو افغان ناره اوچته د پاکستان خلاف لګي د پاکستان د بیرغ خلاف لګي داسې یوه لایحه طرحه دلته نشته دی چې د دې خلکو سغم وخوړل شي که دوی مثلا هلته سر ته خطر شي دوی پناه غواړي ته ورته پناه ورکولی شي کوم اصول ورته پناه ورکوي بل دا د پاسپورت او د تذکرې مسله ده دوی خلکو ته د پاسپورت او د تذکرې مشکل دا څنګه حل کیږي باید دې دپاره کار وشي او یو حل لاره ورته راوځي ځکه اوس دا یوازې د ګیله من مشکل نه دی لا دې روح کې هر چا چې د ګیله من خبرې اورېدلې وي هر چا هغه سره هم دا پوښتنه پیدا کیږي هغه به هم نور احتیاط کوي هغه به هم کوشش کوي چې نور داسې څه ونه وایي چې سبا د هغه پاسپورټ نه وی کوي پاسپورټ ورته څوک نه وی نه کوي یا هلته د هغې ځای آی ډي کارډ ورته نه ورکوي نو نه د دې ځای شو نه د هغې ځای شو په کار دا ده چې یو قانون جوړ شي دلته هغه خلک چې هغه پښتانه دي د کرښې اخواته دي نو چې موږ د کرښې اخواته دعوه لرو په کار دا ده چې هغې کرښې اخواته چې کوم مبارزین دي او غواړي د افغانستان تابعیت واخلي باید تابعیت ورته ورکړل شي ویډیو در سره لایک کړئ او شیر کړئ مننه ښه وخت چاره